پنشیر ولایت د عنابی ولسوالی ده چې لله الحمد مجاهدینو له خوا فتح شوه. دلته د پروان ولایت او د کاپیسا ولایت مجاهدین سره یوځای شول چې د عنابی ولسوالی ته مجاهدین د دغه غرو طرفه د کاپیسا مجاهدین راکوز شوه او د کاته خوانې د پروان مجاهدین لله الحمد اوس په دغه ساحه کې د افغانستان اسلامي امارت مجاهدین دي. غواړو چې په دې اړه د پروان ولایت د نظامی کمیسیون مسؤول مولوی صاحب عبدالقدیر حمزه سره خبرې وکړو چې د خط په اړه راته معلومات راکړي. لله الحمد د امارت اسلامي فتوحاتو په نړۍ کې دا فرون سبایي نه چې دا فتوحات را روان دي سلسله جریان لري. د پنجشیر دا دویمه عنابه ولسوالۍ ده چې موږ دغه دستکه قرار لرو. لله الحمد مجاهدین ښه په اوچت رول سره او په ډېر جرأت او قهرماني سره د پنجشیر دغه زړه د پنجشیر د عنابه ولسوالۍ د پنجشیر زړه دی. تقریبا 1 کیلومتر د ولایت سره سوالی څه وخت د مجاهدینو لاس ته ورسېد؟ سوالی تقریبا د 8 بجو چې د عملیات شروع شل نو په دې اوله ولسوالۍ د شتل کې یو څه برخورد وشو او دښمن د ډېر تلفات واوښتل. دښمن شکست سره مخامخ شو نو تقریبا 11 بجې وې چې د عنابه ولسوالۍ ته موږ داخل شو. په دغه د عنابې او د شتل ولسوالۍ په فتحه کې ستاسو د مجاهدینو تلفات څومره دي؟ نو طبعا دا جنگ دی او هغه پښتو متل دی جنگ کې حلوا نه تقسیمیږي. نو داسې یو شهید لرو او یو 2 زخمیان لرو او نور لله الحمد مجاهدین ته هېڅ زیان نه دی رسېدلی. یعنی په دغه دوه ولسوالۍ چې شتل ولسوالۍ او د عنابې ولسوالۍ د پنجشیر مهم ولسوالۍ دي چې د مجاهدینو لخوا فتحه شوې، په دې کې صرف تاسو نه مفت غیر فتح شده درې پاتې دي، دوه غیر خانه خیج ولسوالۍ فتح ده، آریان فتح ده، دا عنابه ده. سهار کې مجاهدینو بیا په دې باندې په دې درې باندې عملیات شروع کړ چې اتنی مجبور کړی. الحمدلله شتل ولسوالۍ فتح کړه. کدار ته چې په دغه شتل ولسوالۍ په فتح کې د مجاهدینو تلفات او د دښمن تلفات څه شو؟ الحمدلله د مجاهدینو تلفات خو تر دې دمه سهار نه چې جګړه شروع شوې ډېر کم دي. 4 سطحي زخمیان لرو، د دې نه اضافه زخمیان نشته، شهیدان خو الحمدلله تر اوسه نشته او دښمن تلفات بيخي ډېر دي. او په دغه ولسوالۍ کې له دښمن څخه نظامي وسایط هم نیول شوي کنه؟ هو بالکل، دښمن ډېر ټانګونه او شیان نیول شوي دي. د باندې شانته وړاندې دي نه چې اوس مونږ اوس خط کم ځای کې دي مجاهدین. خط خو په الحاله عنابه ولسوالۍ هم فتح ده، د عنابین وړاندې د کومه مشهوره شبخانه د فرانسویانو و دې ځای کې مجاهدین قرار لري او نوره کومه مهمه ځای دي روخه ده هغه طرف ته چې د مشرانو طرف نه اوس امر دي باندې تر مستحق نسته. د جنګ د لیدو امر یې کړی دی مجاهدین هغه د هغه نه عنابین وړاندې په دغه ځای کې خطر ده. د پروان ولایت د یو تن نظامی مسؤول مولوی صاحب هدایت الله بدر و چې د پنجشیر ولایت په شتل ولسوالۍ کې ولاړ او د دې په اړه معلومات. دا شتل ولسوالۍ مدیریت بیګا دلته خط و الحمدلله مجاهدین وسله دې جن حرکت کړی. سلام سلام الحمدلله خط مخکې تللی ده، مجاهدینو ته کوم مرګ زوب نه ده. ته څنګه ځای ته نه راځې؟
دې جن خطله انشاء الله پینځه کس